د بلجیم ساحلي کلی اوستون کریک په نړۍ کې داسې ځای دی چې پکې اوس هم د کلک پوستو کبانو یا جینګو د نیول لپاره اسونه کارول کیږي. دا د ملګرو ملتونو د یونیسکو ادارې لخوا د پیړیو راهیسې پخوانی روایت هم ګرځول شوی دی. پخوا به په برتانیا، فرانس، بلجیم او نیدرلینډ او زما په خیال په ډنمارک کې هم کلک پوستو کبانو نیولو لپاره اسونه کارول کیدل، خو زمونږ کلی په ټوله نړۍ کې آخرنی ځای دی چې پکې اوس هم د جینګو نیولو لپاره اسونه استعمالیږي. موږ په دې ډیر ویاړ کوو. د بلجیم اوسیدونکي وایي چې د کلک پوستو کبانو یا شریمپس د نیولو لپاره بهترین وخت د سپتمبر نه تر دسمبر پورې وي. د هر څه هغه احساس پورې اړه لري چې ته کله سمندر کې، کله چې ته له اس سره په سمندر کې، نو دا احساسیږي چې نړۍ ټوله ستا ده. دا هر څه زما لپاره ډیر مهم دي. دا هم مهم دي چې موږ جینګې راټینګې کړو او خپلې وخورو، او یا یې ښه وخت تېرولو لپاره ملګرو لا پاخه کړو. موږ د اس ساتلو لپاره د کلک پوستي کبانو لکه برخه خرڅ کړو، خو تر ټولو مهم احساس دا وي چې کله په سمندر کې یو. د بلجیم اوسیدونکو په وینا د غلطه د پخوا په نسبت اوس په اوبو کې کلک پوستي کبان ډیر لږ ملاویږي. دوی د دې وجوهات د آب و هوا بدلون یادوي.